بسم الله الرحمن الرحیم. خرازو د کورلډرا اتم نمبر لیکچر ته چې په تیرو لیکچرونو کې چا درس مشکلونه کولی شي چې ګروپ کې له موږ سره شریک کړئ. نو کورلډرا کې موږ ټولز خلاص کړي یو. نن راځو ټولز هم خلاص کړي یو. ټول که چا سره به هم څه مشکلې کولی شي چې ګروپ کې له موږ سره شریک کړئ. نن راځو په آوټلاین کلر او په فل کلر باندې خبرې کوو. فل کلر او آوټلاین کلر باندې څه کوو خبرې نن کوو چې دا موږ سره ډیر زیات مهم دی په کورلډرا کې. آوټلاین کلر او فل کلر موږ سره ډیر زیات مهم دی. یعنې څنګه کولی شو چې ابجیکټ ته فل کلر ورکړو او یا هم آوټلاین کلر ورکړو. د فل کلر شارټکټ موږ تاسو ویلی وو چې د کیبورډ څخه F11 دی او د آوټلاین کلر شارټکټ د کیبورډ څخه F12 شارټکټ دی. راځو په دې باندې خبرې کوو. زه راځم اول یو ابجیکټ اخلم. زه غواړم چې دغې ته دا هم همدغه مش ټول سره سیم ټو سم دی. زه غواړم چې دې ته زه فل کلر ورکړم. یا خو ډایرکټ ما ابجیکټ ډریګ او راغلم ته په خپلې خوا چې کوم کلر زما خوښ وي ډایرکټ په چپ کلیک سره موږ ورته کولی شو چې فل کلر په چپ کلیک سره ورکړو. خو آوټلاین کلر بیا څه کولی شو رایټ کلیک سره. اوس زه دا اندازه لږ د دې نه زیاته کړم چې تاسو ته ښکاري شي. فار ایګزامپل دا شو رایټ کلیک سره موږ آوټلاین کلر ورکولی شو چې کوم کلر زموږ اساسي خوښه وي د دې کلر مینو څخه، او په لیفټ کلیک سره موږ تاسو فل کلر ورکولی شو. یا خو دا په دې خو ټول سره بلد یاستئ. ښه اوس راځو په آوټلاین کلر باندې خبرې کوو. زه راځم د کیبورډ نه F11 پریس کوم. نو چې کله زه F11 پریس کوم ما سره دغسې یو وینډوز راخلاصېږي. نو زه غواړم که دې فل کلر د مختلفو رنګونو څخه جوړ کړم. نو ته به راشي په دې به کلیک کړې. که ته غواړې چې رنګ ورته بدلوې نو هم دلته په لاندې به کلیک کړې چې کوم رنګ ستاسې خوښه وي تاسو کولی شئ چې فل کلر یې ورکړئ. ښه زه راځم دلته یو تېر یو بل نوټ هم اضافه دی. دې ته د بل رنګ کلر ورکوم. فار ایګزامپل دا دې ته به زه شین کلر ورکړم. دا شین شو. راځم دلته کلیک کوم. دې ته راځم تور رنګ ورکوم. فار ایګزامپل ما تور رنګ ورکړم. صحیح شو. زه دلته په همدې باندې ډبل کلیک کوم. یو بل نوټ ما سره اضافه کېږي. دا را اخلم او څنګه کوو دې خوا به دا راکش کېده سي او دلته به کلیک کې دې ته به زه سور رنګ ورکړم. کوم کلر ورکړم؟ سور کلر ورکړم. نو دغه په دې نورو سره موږ کولی شو چې رنګ څه وکړو زیات او کم کړو. تاسو ته ښکاري موږ سره ابجیکټ کوم رنګ واخیسته؟ درې رنګه شو. نو دا خو رنګونه خو موږ سره واخیسته. نو کولی شو چې دې څخه دغه رنګ چې کوم واخیست مختلف ډیزاینونه ورکړو. فار ایګزامپل اوس خپله بای ډیفالت داسې لږ دی. که غواړئ چې په دې شکل راشي دا ټول مختلف سټایلونه یې موږ تاسو سره چې کوم یې ستاسو خوښه وي تاسو کولی شئ چې دې څخه رنګونه ورته بدل کړئ. دا د فل کلر هغه لنډه طریقه وه چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې ابجیکټ ته مختلف رنګونه ورکړو. د فل کلر دغه مینو باندې خبرې نور دومره مهم نه دی انشاءالله. بیا چې کله موږ تاسو ډیزاین کوو نو دې کې به ته استفاده کوو. صرف دومره ځکه چې F11 په واسطه موږ کولی شو چې یو شکل یو ابجیکټ ته فل کلر ورکړو. صحیح شو. مختلف رنګونه ورکړو. نو دې څخه که موږ تاسو کولی شو ته به اوکې کړي. او که ډایرکټ ساده یو رنګ ورکړی نو راشه په لیفټ کلیک سره ورته ډایرکټ رنګ ورکولی شو. صحیح شو. ښه راځو بل آوټلاین ته. زه د کیبورډ نه F12 پریس کوم. نو موږ سره دلته بله وینډوز راخلاصېږي د آوټلاین پین په نامه باندې. اوس موږ سره بای ډیفالت د آوټلاین کلر چې دی دا یلو دی، مجنټا غوندې رنګ دی. صحیح شو. نو دې نه کولی شو چې خپلې خوښې کلر ورته آوټلاین ته هم ورکوی شي چې کوم کلر ستاسې خوښه وي. اوکې که راځم یو دغه تیز رنګ ورته انتخاب کوم. اوکې که نو ګوره موږ سره کلر واخیست. دې نه هم په رایټ کلیک سره کولی شي او که چې نه هم هغې نه وکړم ډایرکټ نو هغې نه هم موږ کولی شو دا ورکه ورته. داسې ورکومه زه. نو زه راځم بیا F12 پریس کوم. ښه دې نه موږ تاسو اندازه کولی شو چې د خپل بارډر ته یا د آوټلاین ته څه وکړو سایز ورکړو. دې نه هم موږ تاسو کولی شو. ګوره ډایرکټ دلته راشه دغه پن علامه تاسو ښکاري چې په دې کلیک وکړو چې څومره آوټلاین ستا خوښه وي ته ورته
دې نه هم زیات او کمولی شي کمولی شو او چې نه که نه زه دې نه کوم F12 پرس کا دې نه هم موږ تاسو کولی شو چې خپل ابجیکټ ته دغه آوټلاین کم او زیات کړو F12 پرس کوم ښه راځو اوس موږ سره آوټلاین څنګه ده زه به آوټلاین لږ اول زیات کړم ورته دا موس کار نه کوي صحیح 10 ما واخیسته آوټلاین تاسو ښکاري دلته وګورئ زه به F12 پرس کوم دلته په دې چې کلیک کوم تاسو سره مختلف د لاینز ډیزاین راځي وای ډاټا ټور کې کنه ساده واخلئ نو مثلا زه په دې کلیک کوم نو ما سره به دغه ابجیکټ څنګه شي دغه لاینز به ډاټ شي تاسو ښکاري ګورئ ډاټ ورسته نو د دې نه کولی شي چې مختلف آوټلاین ورته انتخاب کړئ په دې شکل باندې زه چې نه مغه ساده صحیح ده راشه هلته کلیک او ډایرکټ لاین واخله اوکې که نو موږ سره به ډایرکټ لاین واخلي ښه راځو دلته د دې وظیفې شی دی زه به د ابجیکټ لږ زوم کوم F12 به پرس کوم ښه د دې هغه اول تیر به ډیفالټ سلیکټ دی یعنې دا کوم کونجونه چې دي دا موږ تاسو سره دغه آوټلاین که غواړو چې دا لږ ذره سموت یا راونډ راشي نو په دې به کلیک کوو او اوکې به پرس کوو موږ تاسو وګورو دا کونج څنګه شو راونډ غوندې شو که وینا چې کټ غوندې راشي کلیک او دلته وګوره کټ شو او که وینا چې بس به ډیفالټ څنګه وي نو بس دا ډایرکټ کلیک په دې او بیا په اوکې که نو تیره به شي یعنې دا د آوټلاین اغلن دغه و ښه په دې وروسته پلان کې بیا خبرې کوو چې څنګه کولی شو نو دې کې څه مشکل خو نشته نه انشاءالله ښه زه راځم یو لاین ټرای کوم فار ایګزامپل ما F5 پرس که فري هینډ ټولز به زه واخلم فري هینډ ټولز ما پرس که ښه راځو ما لاین ډرا که دې نه ورته زه سایز زیاتوم یا له دې ځای څخه او یا هم د F12 پرس کوم دې نه هم موږ تاسو سره کولی شو ښه راځو د دې وظیفه چې ده اوس که موږ تاسو وګورو بای ډیفالټ دغه د لاین دغه کومه څوکه چې ده دا موږ سره څنګه ده تیره ده که زه په دې فرس کم او اوکې کم نو موږ سره به دغه د لاین دغه د end نقطه به څنګه شي ګول به شي سموت به شي او چې به کټ راشي نو دا هم پرس کوه بېرته هماغه شکل د دې وظیفه ده ښه زه بیا په F12 پرس کوم راځم دلته پاس ایروز ته زه غواړم چې د دغه لاین د یو ایروز یا ویکتور په شکل شي نو چې کوم ویکتور تاسې خوښه وي کولی شي چې دا ورته ورکړئ دې خوا نه او خوا نه اوکې که تاسو ښکاري نو موږ سره ویکتور شکل څه وکړه اختیار که ښه راځو دلته بیهایند فیل او سکیل وید ابجیکټ د دې وظیفه چې دا ډېر مهم دی که چېرې زه یو ټکس ولیکم فار ایګزامپل ما یو ټکس ولیکه دا زه بولډ کړم اوس دې ته زه غواړم چې زه آوټلاین کلر ورکړم فل کلر مطلب ما ورته دا ورکړه زه غواړم چې دې ته زه آوټلاین کلر ورکړم راځم F12 پرس کوم دې نه ورته د آوټلاین اندازه سلیکټ کوم فار ایګزامپل څلېرویشت دې نه ورته کلر زه هم سلیکټ کوم ابجیکټ اوکې کوم وګوره اوس ما سره دې آوټلاین واخیسته خو موږ سره خپل ټکس نه ښکاري ځکه چې دغه آوټلاین په دې ټکس باندې راپاسه شوی دی او د ټکس ټول نیولی د دې چې غواړو چې ټکس موږ ته باید ښکاره شي فل کله ښکاره شي نو زه F12 پرس کوم او راځم دغه بیهایند فیل او دا سپل دا د چکم زه به اوکې کړم موږ ته اوس وګوره دا موږ سره ښکار شو خو دغه فل کلر ډېر دی په دې خاطر باندې بل رقم ښکاري نو زه په F12 پرس کوم فل کلر ورته څه کوم کموم فار ایګزامپل 10 نو وګوره موږ سره څنګه شو نور هم کم شو که نور هم کم راشه په F12 پرس کا او اوکې کړه دا ګوره موږ سره کلر ورسته زه غواړم چې دا کوم د ټکس کوم دا کونجونه دا باید څنګه راشي راونډ راشي راونډ کلیک که اوکې که موږ سره وګوره کونجونه ټول راونډ راشي راونډ راغله نو دغه د فلټ په واسطه موږ کولی شو چې آوټلاین کلر ورکړو نو چې کوم یو ستاسې خوښه وي د دې نه هم کولی شي او د هغې نه هم کولی شي نو فل کلر ته موږ سره دا دی او آوټلاین کلر یې شین دی نو چې کله تاسې په کورل ډرا کې ټکس لیکئ او غواړئ چې آوټلاین ورکړئ باید دا د چکونه څنګه وي دا موږ سره آن وي او غواړئ چې دغه د ټکس چې کوم دغه دی که غواړئ راونډ راشي یا کټ راشي نو د دې څخه استفاده وکړئ دې کې دومره مهم نه دی
صرف همدومره زده کې دا به کافي وي نو دا به صحیح اوکې شو. که غواړئ اوس پښتو ټکس ولیکئ او هغې ته هم همدغسې فل کلر او آوټلاین کلر ورکړئ زه راځم پښتو لیکم ولیکه دې نه ورته زه فنټ انتخابوم فار ایگزامپل ما دا فنټ انتخاب کړ ټکس به سلیکټ کړئ رای به شي دا ټولس ما انتخاب کړ اوس زه غواړم د فل ټول په واسطه ته زه مختلف رنګونه ورکړم کله زه فل ټول باندې کلیک کوم بای ډیفالت ما سره چې شی دی بلیک کلر دی نو زه غواړم چې دا مختلف کلر ورکړم راشه کلیک کلر ورته انتخاب کړه اوکې کړه موږ سره مختلف زه بیا فل کلر باندې کلیک کوم غواړم دې شکل باندې اپلای شي تاسو ګورئ دغه سوروالی صرف منځ ته راغی یا مختلف اوکې اوس راځم آوټلاین ورکوم آوټلاین ما ورته انتخاب کړ فار ایگزامپل بلو ګوره اوس چې زه آوټلاین ما انتخاب کړ دلته هر توری موږ سره بیل بیل داسې کټ کټ راغی چې غواړو چې دا ختم کړو ټول یو شي نو را به شي F12 باندې فرس کړئ او دلته به بیهایند فیل او سکیل ویت ابجیکټ باندې به کلیک کړئ او دلته به ورته آوټلاین څه وکړئ زیات کړئ اوکې به کړئ نو آوټلاین بیخي ما زیات شو زه به آوټلاین لږ کم کړم فار ایگزامپل ګوره دغه موږ سره ورک شو تاسو ته ښکاري اوس غواړئ چې دغه څنګه دې سموت شي نو راشه دلته هم کلیک سموت انتخاب کړه اوکې کړه موږ سره به دغه څنګه شي سموت شي نو کولی شو چې ټکس ته هم موږ تاسو فل کلر او آوټلاین کلر استعمال کړو په دې کې خو بس مشکل نه انشاءالله چا سره دغه د فل کلر او آوټلاین کلر لنډ معلومات چې ډېر زیات مهم دي تاسو ورسره پریکټس وکړئ خپله که بیا هم چا سره څه مشکل وي نو کولی شئ چې ویډیو کې له موږ سره شریک کړئ ګروپ کې